هر کله چې په غځي کې د جګړې یادونه کوي ورسره جخت سترګو ته د بیرحمه هوائي بریډونو د خزو ماشومان او وژنه او د فلسطیني وګړو بي وسي انزوري کوي دا جګړه بیرحمه نابرابر او ډ ټولو نړیوالو او بشري اصولو پر خلاف بلل کیږي خو ولي نړی د دې جګړې نن دارا کوي ول اسلامي هوادونو ورته غلي دي په غځي کې تاسو هم پرشي وي چې مور او زوی لو زای وجه شي بي دي او ټيان هم په روختون کې پنباشوي د لوټکو غګونه فلستيني وګړي همي ويروي او همي هلمن کوي ويرل دي چې خای ایسایلي هوایي ځواکونه بیاځلي بمباری وکړي دا ویله هم دي چې خای له د لوټکو څخه د بشري مرستو کڅوړه راوغورځي کوي ولینې په غزې کې د جګړې اور ته و ب ناچوي وو پنځوس اسلامي هوادونو څکړي دي او مسؤلیت په دې بارخه کې څه ده او یا اسلامي نړۍ د غټو او د ځختونو په ماینس کې سرګردانه ده او کڅنګ سلامونه عزتمنو ريدونکو او ستلمشې تاسو ته سلامونه ځخادي ځنګړي خبرونه دونکو ایست مو په دې خبرونه کې په غزه کې جګړه ده او په دې جګړه کې د اسلامي هیوادونو رول او نقش تا کټ نه کوو درې قدرمن میلمانه مو سره په مرکزی سټډیو کې یو ځای شوو دي له پښتون استاد او لیکوال عبدالناصر شفیق صاحب د سیاسي چارو افغان شونونکي قاری سعيد خوستاي صاحب او د سیاسي چارو بل افغان شونونکي محيوب الله شريف صاحب تاسو ټول ستړي مشی خراب لست استاد بس به هم متوسره پېل کو ل ریاض تر دوهې ابيات تر تهران پورې د اسلامي نړۍ مسؤلیت د هغې جګړې پر وړاندې څه دی چې که بیگناه مسلمان خځو وجل کیږي بیگناه مسلمان معاشو پکې وجل کیږي خو هغه لوري چې يرغله او بریده کړی دا یو يهودي نظام دا وایي چې دا جګړې حق ده او دا د ځان دفاع حق یا دي مشروع حق لپاره تر سرکافي الحمدلله وکفا وسلاما علی عباده الذین اصطفى اما بعد قال الله تبارک وتعالى سبحانه الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنوريه من اياتنا صدق الله العظيم انا زاست طشت او بسګنولو اوスタッフو د تلویزیون درنو لیدونکو تخنیکی همکارانو ته نیکه هری سلامونه و علیکم السلام علیکم ورحمه الله وبركاته دا فلسطین قضيه دی او جغرافيوي موقعيت قضيه نه دا دا د اسلام او د ایمان او عقيدي قضيه دا دا د مالټي یاد زيتون دورن د وونو د کنټرول اګستولو کوي نه دا د اغه لملیک قبله کوي د مسلمانانو لملنې قبلوه او د مساجد لمخ دریم معظم یا د تقدس لرونکو مکان د اقصا جمعه په کې قرر لري اغه چې د میراث واقعتني بل شی وي خو له بده مرغ چی د کوم وخت نه اسلامي خلافت د پال د کانفرنس اطلس وونه وی کال د سويزالین پخاورا د توتينه ډک کانفرنس د برنامه يهودت ورکلا او انګليسي امریکا فرنسي او روسی اغي سرپجه همغغيو خو درچ د نلي ل ګټ ګټ نه يهودان را وونکل او به د بالفور ماحدا په 1913 کال کې او د انیسانو د فلسطین خارز غلاول لاغینه یو کال د 1919 کې بیا د غینه روسته په زینو مااهده کې لکه د 6 بکوه مااهده په 1914 کې د مسلمان مااهده په 1909 کې او امدارنګا د مدرسو مااهده په 1943 کې او د لوزان مااهده په 1923 کې ځيني موحدي د اسلامي خلافت د خاوري د تقسیم لپاره وی ځيني موحدي د اسلامي خلافت په د سیمه باندې د کنټرول د ختمولو لپاره وی اغه او بچي د منځني خطیز شاوخا کې د فارسه خلیج نه نیولې د تور او سري بهیرو پور او د کانال سویس پورې کله هرمز څنګه ده او کله بابلمندب سیمه ده او کټولغه د ابود کیخته او د چلل لاری دی د اسلامی خلافت نوښسته او په 1900 کې د اسلامی خلافت حکومت په فلسطین کې راغ شو یا وایي چې ختم شو او په 1914 کې د حکومت راغ چې د ریکا سپک وزیران يهودو نو But... هغه يهود و چې د تی نقشې لمخې چې يهود وایي چې د دوی خاور د دجله او د فرات د سندونو ترمنځه ټول عربي سیمې بغداد مديني منورې د جنوبي سیمو نه وړې د اردن شام عراق او حتی د سینا د ټکووز مفره د ټولي رنګاړي او د لوی اسرائیل د نقشې لپاره يهودانو ته د کریدت اول انګليسو ورکر چپنوله 1937 سالوي خلک شامدانن د پنځلسمی نیټه ورس اغه ورځ د چپنوله 1937 سالوي خلل باندې د اسرائیل د هیواد موجودیت اعلان شو او د ملګرو ملتون صالح مالا وق خپل ومنو بیا داغینه باد امریکه ټول ومنو دا قضیه ده چې د ټول امت په ګډه کاجده عمله بدمرغه چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د حدیث لمخچه فرمایي چې تاسو ته تا په اخر زمانه کې یعنی لکه یو کاسه ته چې لا سن ورو غونډيږي دا څه پتاوستا یعنی د کوپر قوتونو راغونډيږي صاحب کلام پوښتنه کوي چې آیا دا زمنګ د کمواری لواجنه رسول الله صلی الله علیه و سلم فرماینا د د مال سره د محبت او د مرنه د ویرلر نن همدایله تی شي یا وشاربه و دونه او و پنځوس اسلامي و دونه ته لاست د جناستي او ګاندې چې سره ایل د امریکا د بشري حقوقو د پښپنامې دا او بيداري په مرچ باندې نن یعنی ماشومان وژنې خزي ونی او نسل وژنې کی او اسلامي امت چپټه راځي ته منه په خسرانه باندې خصوصه وو میاشته کیږي چې زمکه او اسمان فلستيني وګړو ته پر سر اور باندې بدل شي وينځینه حوادره نه دارکوي ځنه غندې اسلامي حوادونه دغه وو 50 اسلامی حوادونه چې یو خاطه دوی مسلمانانه چې وجلکی یا بلخو هم یو يهودي نظام ده چې په دوه يرغل کوي دا او یو دوی خوري نیولې دا څه مسولیت لري څه مسولیت تر سره کوي دا او څه باید وکړي بسم الله الرحمن الرحیم تاسې دا قدر منو ملمنو ته لیدونکو وريدونکو سلامونه احترامات وراندې کوو الیکوس <تصفح> اول موضوع خدا دا چې د فلسطین د کزینا د او میاشتو د دو میاشتو د بدرای وحشت ظلمنه یو څهيان درس پد موږ واخلو ټول اسلامي امت بيد واخلي مسلمانان بيد واخلي دا دا شيان د موږ لپاره یو عملی نمونه ده او عملی درس د موږ لپاره بله ستاسو د سوال په جواب کې د فلسطین قضيه چې د نو دا ډېر په خوانې کې زیاده مخکې د فلسطین قضيه د حالت ته ورسېږي لوېديز د فلسطین په خوا و شاکې په پراخ حکاچه زمينه سازي وکړه پټول اسلامي نړی کې هم د لوېديز پالیسی دا د پلان دا د امپراتورایو پلان دا چې په اسلامي حیادونو باندې داس خلک وکمنان چې داس خلک الته واک ته ورسېږي چې هغه دوه ورځې لیوي لوېديز ورځې لیوي د دې ګټه دا, دا چې داخلك چلوې د دې روزل د بیا د دی لوي دېز د دی ګټو په مقابل کې نه دريږي دا د خپل ولس مارک ته تیار وي د ولس وژلو ته تیار وي د ولس هر چیغي خپ قبول ته تیار وي خو د دی لوي دېز خف قبول ته بیا نه وي تیار اسلامي نړی به اسلامي نړی اکثر هیوا دونه التواکمن چې دی اغل وې د دې روزل دي د لوي دېز په پانتونو کې روزل شوې دي د لوي دېز استخبارات روزل دي اغه پدیر سٹیپ بای سٹیپ په مهارت په مهارت او په مهران ډول واخت را سولې وي واخت په داسې طریقې را سولې دي چې اغه واخت د دوی را سول یعنی اغه سړی د وړتیا نه لري چې د واخت ورسیږي اغه سړی نه علمی شخصیت دا نه فاميلي فامیل دا, دا نه داسې خ قوم دا نه داسې خه قبيله دا نه داسې خه سابقه لري ول وی دغه تبليغات کړې دي ول وی د یو تشخص وير کړه دی ول وی د یو هویت وير کړه دی اسړې په ولسکې د میډیا مطبوعات په زور دمر راپورته کړې چې هغه سباته ولسمشر ده په غی ملک کې هغه ولسمشر بیا هغه د دې غهواد مسؤل هغه د ول وی دغه ټی مهمه دي هغه د ول وی دغه ټو دی په مقابل کې نه دريږي د فلسطین په قضیا کې د فلسطین په قضیا کې ولې اسلامي نړی غلي ده یو واسي در غندن ترکه چي پوري خبره كيغي بله زکه هر سړی هر سړی په دې فکر کې دا ځپ کوم عرش ناستم دا ځپ کوم چوکاي ناستم چې داس ما چوکاي ته خطر پېخ نشي او په څومره اکثر بن ټول بن وایم خو اکثر اسلامي هیوادونو کې واکمنان دلوي ديز پملاتړ راغلي دي کچیر ته دا دلوي ديز ملاتړ د دوی نه لری کو دوی اول سر پرېګدو ولس دوی پخانو ਸੰسار کی ولس دوی نپریګی د لويديز راوستي دي اوس دوی لويديز نخف کوي کچړ ته په فلسطین کې وینې ته یوې کې په فلسطین کې ظلم کې کما شومان وژل کیږي د تخپل چوکی مهمه ده زکه دا سړی ما تلويديز د دې د پار روزله د چې دغه دما ثروت دما پالیسی دما خارجي او داخلي مسایل ټول دي دوی په لاس کې وي زه دې وخت واک،, واک نلرم ګوره د دما نن نه د مسلمانان بغیرت شوې مسلمانان نه دي بغیرت شوې ګورې په یمن کې په اردن کې په نوور اسلامي او دونو کې میلیونی مظاهره راوځي bale دومره خلک راوځي چې د سترګو نظیر نه کیږي ولی ځکه دا مسلمان نه دی به غیرت شوې دی مسلمان سره وسه مغه درد او حسر سره دا خو د دې مسلمان په سر چې کوم سړیل وې دز کې نه ولې دا واکمن کړي دا هغه دا مسلمان نه پریګري هغه ته د خپل سړی داسي وایي چې بس ته مسولیت پر ژوند باد مردا باد د چیت مظاهیره رو بس ژوند باد مردا باد وسته مسولیت را فژم ست مسولیت دا نه د چتل لارشه د فلسطین په توپک دفاعو کې په ټنګو توپ د فلسطین دفاعو کې په تور د فلسطین دفاعو کې دغه مشکل د اسلامي نړۍ کې د چدلته یو مخ دی ستونزې د ټوله اسلامي نړۍ د ستونزې واز نه حل داده دا چې هغه خلک راو غرزو دی واکنه چلوې دي ټاکلې دي اغه خلق دیواګ دیګدین لری شي چې د لوی دېز دیګټو د دی پارا دلته ااستخدام شوی دی دا د دستونزي د یوازې د فلسطین قازیه نه پټوله اسلامین علیکم مسلمانان کړيږي پټوله اسلامین علیکم مسلمان د محکومیت لاندې د مسلمان در بدره د جلون پرډک دی وجلکی د شل کاله دلته مونږ وویلو وجل شو دا, دا سي نور ډیر اسلامي هوادونه دي و جدا د چا الته کچیرته پکم هواد کې د امریکې د امپراتوریو امریکا د روسیا د چین د فرانس د دغه څو هوادونه دي کوم هیوادونو کې چې دوی غټي د خطر سره مخ شوي، አልته دوی خپل غلام کې نه ول د پچوکې نه اغه اجازه ورکوي اغه خلک وزن هم او عام خلکو په خلاف توپکمر اخلي زور هم استعمالوي هرڅه کوي د په خلاص مټي کوي ندی بشر حقوق هیڅ ځای نشته زویم چې اسلامي نړۍ کې واکمانان غلي دي اسلامي نړۍ کې اغه غیرت اغه شهامت اغه ایمان وسم شته احساسوره طوفان شته احساس احساس وسم شته خوځي راپورته کېږم و اقمر عزیز ما مرې لاس کېږي زم ما مری هفتې او راتوي چې تاده فلسطین دي قضیه سره څه دي ته خپل مسایل وغه کېګه ته خپل خبره وغه ته د بلند وای د سکولران بتالي د فلسطین قضیه راوخلی دی ته وای چې ستا خپل وطن کې خلک دل وږی لري دا یو مفکوره ده چې دوی غواړي خلکو ته ورکی او خلک پیو غولوي دا دی اومهات قزیا ده اسلام مونټدا تعلیم نه راکې ته راځي ته منه په خراس خوصصه کوردی ودان شریف صاحب ایا اسلامي نړۍ د غزې په جګړې کې د ارځختونو او د ګټو ترمن سرګردانه پاتې ده کڅنګ یو وخت ارځختونه دي چې خپل مسلمانانو دی بلې خواته دوی غاټي دي چې دوی خپل اقتصادي غاټي او سیاسي او ستراتیژيکي غاټي دي او سرګردانه دي چې کوم لوري ونيسي دوی بسم الله الرحمن الرحیم د هر سنه مخ کې تاسو ته درانو تخنیکیام کاران او ته د افغانستان غیرتیا او میړانی ولسته خپليني کې هله او سلامونه وړاندې کوم وعليكم الہی او حکیم او زواکمن خدای نمه هيله دادا چې تر دې وخت ته پورینا بلکې د دین او ورستې مهم هاغه زواکمن او حکیم خدای ته امید او هيله ټینګ پاتې وي چې زموږ سره په حاکې فلسطینیان هم بندهګان دي او څوک چې په هغوی ظلم کوي دا هم دا د مخلوق ته فور ور دي ګارد هغه صد دوی سره وکړي چې دوی د عمل لایق وي زما په عقیده باندې مسأله د غټو او مسأله ټولای واسي د سم درې دلونه ده دلو مسأله تر دې ډېره پراخه ده bale تاسو فکر وکیا چې کوم هیوا دونه چې مشرک دي بو ته سجده کوي هغه هم د بنیامینه تن یوه سره ولرډي کوم هیوادونه چې ډیر خلک ایثویان دي اوی هم ور سره ولر دي کوم هیوادونه چې د هغوی ډیر خلک ایتستان یا مکمل لا دین دي اوی هم ور سره ولر دي بیا زموږ د مسلمانانو چې ا راځم دغه شکولې تښپنامه او یوازې د تیر تاریخ باندې بیا لیدونکو مسلمانانو ته هم راځم تر ټولو ران او خطرناک مسأله ده ده چيوازي دي و ديوال نه اخوا ته په عربي ژبه باندې جوړي دون کي يو ايو الله ته شيغي وهون کي ما شوم ما او خذا وهلکيږي او جلکيږي زورولکيږي دي خو ته په عربي ژبه سمبال او د عربي قوميت شيغي وهون کي بیا ام دغه کسان چې خپل ټاپيان د مصر طرف تراتيري دا وينو رښواته اخلي اروین اول ڈالر اخلی به ايدي خو تفريدي اگر ډير وخت د دې په خاطر مو هیڅ پیسې پیدا شي خپل د ټاپونو او د وینې د ځای کېدو په اساس باندې خپل ژوند د الله سوار کیږي مسالوسمه په نظر باندې د دې تر هغه لید چې په ډیرو ځایونو کې د دین اړۍ د پرېګد چې نړیوال قوانين تر پولانديكيږي د پرېګد یا چې بشري او فطري انساني طبيعت په پولانديكيږي بلکې ز فکر کومه هیڅ دول معیار نشته د ځنګل قانون حاکم دی ګوریا کتاسو واي چې فلستینيان نو کچيري د مسلمانانو مسأله مطرح نه وي نو بشر خوده بله کده اوکرين وللس بشار دی د فلستین ولسم بشار دی کده اوکرين سره په میلیارډونو ډالر ورستکیږي او روسانو زواکاو د روسو د روسانو برم په شات عورت زو الکیگی نو د بنیامین نتنیاهو سره خو په دغه سي حالت کې د ټولو بمونو د ټولو راکیټونو د ټولو پيستلا زکی اصلحو ورکول او په فلسطین او په عم له سپند کارا ول همدې بشر سره زوانی او د بشر سره دوستي نه ده خو حقیقت دا ده زما په نظر باندې چې ترزیاته بریده پرچې ډیرو هیوادونو لکه فرانسې امریکایانو او برېټانایانو او روسانو ول د یهودو سره پدې کې لاس یې او کړه و چې د نړۍ د ګډ ګوند نه باید يهودان راټول کړي حتی زموږ د افغانېستان د هرات نه دوی باید انتقال کړي شي امریکا ته یا په خپلې اسراییلي مراکز ته او یا فلسطینین ولشو یوزمکو ته اصلي هدف دا و زموږ په نظر باندې چې د دې غشيری قوم راټولول د لویو شرونو لپاره ډیر مهم دی چې دوی را ټول کړئ شي او د هغه شیطانی پلانونه د لپاره د دوی په وجود باندې د دوی په انسجام باندې د دوی په ملاتړ باندې د دوی په مالي حمایت باندې لا را هوا را کړئ شي چې د بشر د لامنټور او لپاره د کاروي زم ما پر نظر باندې په دغه پلان باندې لا په خواخوا راوانو تروسه پورې هم د کور په راوندي او يهودانو ته بالکل د نظر ور کړای شوی دی چې د لوی يهودي دولت دی رامنستکی دوله لپاره را باید دی وجانګي ته راځه تمن شریف صاحب خیر اوسه استاد مې سره قطر دی اوربان لپاره اقدامات کړی دی او څه منزګریته به هم کړیدم حماس د اوربند مشروط دول سره من نه لیدم خو اساییلي رژیم نه منیم دې د سيپلاټیکي د رژیم څغوري ولی اوربان نه غوړي کچې جګړه او بریده کوي دله پرشي دوی هغه يرغمل شوی کسان وشغل لسي خپل مغه شرایطونه باندې منې وسره هماس نو بیا ولی دوی اوربان نکوي هماس د فلسطین د قزې د رښتونی وارث پټوګه د يهودانو او د خنزیر د نسل هغه حقیقت پیژني هغه ولست چې پیغمبرانی وجلي هغه ولست چې تلي وادي ماته کړی اغوله شي وخبرم په حقیقت ورانه تل مدام دروغوي د د ویتکم د موحدین رانی ولي د وسلو تلون شرم شيخ تلون او دروستي پرکلي شي بزي شي ويي يوهکه هم اسرائيل او په خپل واده باندې پابندي نه وکړي اغوي پني پوي کوي که يا سرات په قانون باندې وخځای کوي او محمود عباس اسي د دوی سره وختي رہی يواجنې لارامداد شي د د تیګي اوف د کامچین نشورو د اوس چې د حماس جنگري کوم عملیات کوي د د مجبوریت عملیات دی د نور لس واتسلې خلکانه چې دوی آبادکاری شروع کړی دی ټول فلسطین دوی آباد کړ تاسو کوټه نقشه وګورئ ما سره یو نقشه شته چې کوم کله دوی سومره حیثیت دلوله او کوم وسط دوی راورسید دا دې نقشه کې وګورئ د غسر کې د سر نه کې د د یهودانو دي په مورړو زمان باندې فلسطین نه دي ځات راځي چې ټول فلسطین یهودان او اسرائیل نشي نو آیا حماس څنګه وربن ته تنکيدي اغه وربن چې بيته د یهودانو لاس په بری او بیا هم وق په با وق باندې بمبارو کی حتی د دوی کشټ او د دوی اغذرات او د قانون بمبارکی نو ځکه هغه وایي چې دا سه وربن په کار دی چې په دې کې بیت يهودان اسرائيل ټول خپلو مراکز ته لال شي او بیا دوی د حمله حق ونه لري اغه فلسطینی مسلمانان چې آزاد شي به د بندیکول حق ونه لري د همدې په بنیاد باندې نن د 200 پښاو خو کې چرغما دین نیولی دا د 2 یو قیمت ته چې نني يتنټان یتن يهو بنیګانس ورخدا کړی دي له کوم د ګون ابیا و سپینګون چې دا په اقرار کې د پلسری مسلمان د نسل وژن لپاره تربیه شي به غونډونه دي دوی دواړه نن په حکومت کې شریک دي هغه وای چې د حماس وجودي پر وجودي پر سبب ختمو د حماس نظامی د حماس سیاسي د حماس اقتصادي حتی ټولنیز جوړخ به ختمو تر څو پرشي یا تسلیم شي ونی او یا حماس مکمل د صفې د نقشینه ورکه ونی نه, نه, نه ختمو اما نن د امریکای ولس ځوانان آغه او خلک چې عیسایان دي يهودان دي مسلمانان دي مختلف بولسونه دي چې هغه ماليه ورکی نن أماغه په شي امریکا تصويبي او د بشريت د وژن لپاره دي ایا بشريت د دله لپاره پیدا دي چې په یو اشتما پیړې کې چې د بشري حقوقو په نوم باندې کوم سازمانونه را منده شو د ملګرو ملتونو سازمان چې د کار نو لسه وصولې کال نه دا پریکړه کړې د 2009 کال د امنیت شورا سره لورو پریکړه دا پریکړه کړې دا چې د اسرائیلو دولت تر څنګه یو آزاد فلسطینی ریاست هم قائميږي اما تر اوسه بل د ریاست قائم نشو او د اسرائیلو سرنظامي مو حبږي زوی د ملګرو ملتونو منشور مات کړي اما اي خاص شي په بشري ټولنو کې لګ وښ زميرو نه چې امریکا د بشري حقوقو د ګلوي کړي او حته د ملګرو ملتون ملشوري مات کړي دي ولبا ده مرغاس چې زما واکمنان غلامان او لوسونه به واکه او به وسه په خیر سلامات شه خوصه چې جګړې بیر لري زیاته ده بشړ دې زیات شه باید دا چې کساندي چې د مذهبي دغه مزیکري د د مخام تر منځ په دې درسې دي په ټاپیا نه باندې پر وختونو کې به مبارشه وې دي آیا انسانيت مرشه وې ده په دې جګړې کې نيازاي صاحب ګورم زه غواړم چې د فلسطین د قزینا ښه شین چې موګي بیا درس وايي برت وښلوې زېلان خلاصه کوم درته اوله خبره د بشر د حقوقو د خځو حقوقو یا پلوي دیس کې نور شعارونه دي چې دوی غوړي د شعارونو لاندې خلک وګولوي او ول څونه تسخير کی اول د بشر د حقوقو د خځو د حقوقو د ماشومان او بدینو ناموبند د حقوقو کنوانسیونونه هم شته او په ملګرو ملتونو کې خپل پرنسيفون شته ګوري زاوم چې راځي د بشر حقوقو تعریف د لویديز د بشر حقوق تعریف پلويديس کې د غزه د حقوقو تعریف پلويديس کې د ماشوم د حقوقو تعریف دا په 15 یو کې یا په د دوی په کنونسيونونو کې ونه وزدنه کو راځي غزه ته لاړ شو د غزه پر رافا کې د غزه پاسپټالونو کې د غزه په کلو خارونو کې د بشر د حقوق تعریفو پیژنو دخازو دي, دي حقوقو تعریف او پیژنو د ماشوم دي حقوقو تعریف او پیژنو بشريت او پیژنو انسانيت او پیژنو دا هغه بشر هغه حقوق دي دوه موکته تعریفوي دا دا عملي تعريف دا عملي مثال دي یو خبر دویم خبر دا دا چې د فلسطین د قزينه موګه د ظالم پوړان د مبارزه د حماس مقاومت او د جنگ جهاد شي روان دا ګوره اومیاشتي کیږي په دې او میاشتو کې امریکا برتانیا فرانس او خپلې اسرائیل دا په ټولو قوتلګي د حماس د خپل وګرزوي او د غزيټ استريب چې د غزيټ رنګ دا, دا, دا دومره لویه منځقه هم نه ده بل ډیره کمه ساحه ده په اټوميیاشتو کې دوی ونه کړی شول د ټول زور د ټول قوت د ټول وحشت سره چې حماس د خپل وګرزوي او د دوی ټول زور سره ده زور د داده چ عام خلک شیدانوي عام خلک وجني په د و کلو په و میاشتو کې زر مجاهدين د دو حماس دينه دي شیدان کړي زر کسان زر کسان نه دي شیدان کړي د دام درس مکترا کوي امه ته دا درس ور کوي چې دي ظالم پوړان دی باندې مبارزه وشي دی وحشت پوړان دی مبارزه وشي لکه حماس چې وکړه دوه خبرې دریمه خبره دادہ دریمه خبره د مذاکرات او د اسرائیلو سره مذاکرات ګوره دا متاسبات دی امپراتوری امپراتوریو او د لوی دي زو دي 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 وحشا وحشیانو تاریخ مطالعه کو دوی هغه وخت مذاکرات ته کینی چې کله د جنگ په ډګر کې ماتي وخري امریکایانو د اسلامي امارت سره مذاکرات بیخي تصور نه کیدو دوی په سرګند وایل چې د تورستانو سره مخ خبرې نه کوو د تورستانو سره خبرې کول دا معنی چې تورستانو ته سٹیج ورکول دي اغویته اغویته سٹیج ورکول دی دغوی دا کار قانوني خو داسې ورځ راغله چې اسلامي مرستو مذاکرات ته کیناستل نتنیاهو ویل چې د حماس سره خبرې نکيږي حماس سره خبرې خدا سي ورځ راغله چې د حماس سره خبرو ته کیناستو دا دا معنا ده چې د جنگ په ډګر کې دوی ماته خړلیدل ډیر زیاته من په خیر سلامات شریف صاحب خو اسلامي نړۍ هم کم هوادونه مدد لري وو پنځوس هوادونه دی په کې زواکمنه قوي هوادونه هم دی او کلاس پلاس ورکې پیوراس کې بيدې سایلو غلام ورټول کې فقیکوی وایم دغه هیوادونو اقدام نکوي غره <applause> د اسلامي هیوادونو وړمایو د ادري دسمې سالونو ورکم چې په دې هم یشتو کې پیشول نور نه په خوته ځم نارتلونکی پرتبات باندې ځان نکوم حادثو ايم اول زرافه او رفحت بنجدي سیم باندې مصر خپل سورخات بالا د اسرایلو کارګړنه او ويرجن او د مسلمانانو په وينه ورخاتلي ټانګونه اول د دې د سیمه لارنارن نه واتل او د رافح کوم بندرچ دی اولی داونی وو او د بیرګونې دومره لوی لوی په زړاولی وو چې دا بیخی یعنی په عربي جبکیدته او لفظ سیستم نه یو یا دا غیر معتاد دا بیخی عادت نه او په خلکو کې چې دغه سیو بیرغ دی وکاره ولې شي دوआम مثال د ترکیه سوداګری ز راکړور کړه وا د اسرایل سره چې دنه میلیارډ ون زیات سوداګری ز راکړور کړه په کله نشه کندوی درلوده کله چې ترکیه دا ودره ولا اردن په رضا کارانه ډول ورټوب کله دای دا وښستا دا. دای دا دوه مثال وو درېم مثال د اسلامي مبارک نړي دا و چې کله حسین را پات شد شې سپولند ته مو و خپل په اعتبار شو دی باست دروڼي د کورز لاند د ماخوله د میووسه زموږ په اړه څه؟ زموږ څنګه غري خبرونه تاخ غراغ لاندې موږ باسبه غزيکري جګري او بدې جګري کې د اسلامي حیواناتو د رول او نقش په اړه ودی. مېرمنې شریف څه؟ دغه مساله مصرمی... وختل چې د حسینو هاغه میړني او غیرتی اقدام ته مخ واړوم چې د هر چا په مسأله او هر ډول خلق او تعبیر و ولا د ما ته د ویرو په ارزښت نه لې امه د خدای په پخ پا په فضل باندې دغه خلکو وکولای شوي د من د پتنګي کې داسې خطرناک گزارونه حق بيړی توور کی چې یا دغه کرغېړن او اجورتی قاتل رژیم ته سامان او توکي او د ضرورت وړ اشیاء لري دوول یا د ايت نورو حشرګړي او نورو جورتي قاتلان او هغه سره سوال چې د فلسطینیانو مظلومولس په وژني ګوري داغي په مقابل کې د حرمينو حکومت د سعودي عربستان حکومت او د چ بيت العربه ورته وی د اماراتو حکومت دا پاتېدل دوی ته د دبي او د نورو بندرونو للارې هغه ټوکی چاړتيای و کپوزي او کغیر پوزيو د خاورې للارې تیریګي د سعودي عربستان مبارکه خاورې تایګي اردن ته نوځي او د خاورې للارې د وچه للارې يهود تمويلي کې چې د فلسطینیانو په مرایي باندې پراکيږي زدانوي هم چې اسلامي غیرت زدانوي هم چې بشري غیرت زدا وی يم يم صرف هغه خدای جل جللله انسان ته د ورکړی عقل په اساس باندې د غیر متوازن د چ په د شکل باندې و معاملې سړی و کی دغه د اسلامین اړې ټول انزور تاس دی تاسو چې د مصر د جمهور رئیس سیسی خبره واورې د مصر هیوا د تابکو ولاسی ورتباک اقتصادی ورتباک دومره قرضګزارا کوي لمسیان لمسیان به په قرضون لاندې دوی دو دا اوسم دایمه فو دی دا ورلد بانک نه دوی قرضې اخلي دغه هغه شعارونه صرف ورکول ور او دموګ لا کار او زموږ ځواکونه د کرغېړن بي غیرت ځواکونه چې د پ مخکې د بچیان د د خور د لهور د د مور ورتالالیږي او د ورتاګوري د زوخت خدای جل جلال الله د اسلامي امت نه نور پاتې کی یاند دا د موږس نه دی په کار ډیره مهمه مسأله ده چې حتی د شعار تر اندازي پورې هم ځني هیوادونه ویلېږي چې خبر وکی بنیامین نتانیاهوی وکڅوک وایي چې اا دی ژوند ولري او جنجال ورته جوړ نشي د غزه په مسأله کې بنر را ټوبکې یني وځي قوت څنګه دومره شوې ده چې اسلامي نړۍ په خوا کې هغه عربون چې ډیر زیات د غیرت او د میړان او د تاریخ خبره کوي د مجد او د د د تھیری میړاني په احتیاط باندې خلک تاریخ څوي هغه دومره چوبشوي دي چ اوس خبر قدرې څوک نشي خبره حتی په نړیوالو رسنیو کې چې کوي وازه ته خبر کوي سم د لاسه دي د ایکس پارما تعلقي سم د لاسه دي د رتبیلکی چې د موضوع زموږ د بحث موضوع نه دا او یاد دی چې ته د نړیواله پالیسی ته ځریږي همالته باندې کړله یعنی نه بیا ازادي د بیان شته نه د بشر حقوق شته نه انسانيت شته چې د باټل فرعوني خدایي غالي او خدای جل جلاله او کوچنیه اماس پوهه میر درې مېره ني مټ باندې داسې د دا تاریخ د پاره وشړ ما ول او داسې مات کړل چې حتی نور مسلمانان ته دوره کدل چې د غلام ځمنو را پاتې گی د غلامۍ نه پرته په ميدان هم ژوند کاولای شي درځات منه بخیر سلامات اوسې استاد فريکوويچ بلاخره د جګړه سوق غټي اغلوري شي په ټوپو ټانګو ټول پر مختل وصلو په وړو کتاب تړانګي باندې هر خل وړې ده او هغه ماس چی په مغه چړي کی جګړو خپل وړو روحيابون په مغه سیمه کې خپل خاورې لپاره جنگي په یوشته مو پیلیکې پدی زماني مختاکي چې سعوديان او مرتن د یمن د هوسي مسلمانانو د زپل لپاره پیاده پوز لګي او بیا د حرمانو دفاع انوان ورکي چې موږ د حرمانو دفاع وکړو هغه حرمن چې په خو يهودانو د اشغال کوخخ کول او ب نشراني په وزونی هم زیارت کړي وسلیبي جګړو دلاره او به د استشراق د لارینه د مبشرین او داوودګران په ذریعہ باندې تروسه پر ټارګټ تي اې د اقصا جمعه د نیول نه بعد به د حرمين پاتی خدا غلام وکمنان دي چې کله د ټرام د لوړ سره غډيږي او خپل د سعودي توري پلقهي په داس حال کې چې د فلسطین مسلمانان د غیرت جګړه کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم چې فرمایي چې لا سی یمن ته ونیول وی چې ال ایمان او هاونه نن د یمن نسل دی منی حسینو دان څو لپاره شکل باندې را پاسیږي هغه کیختي چې د کډه کې راځي او د اسرائیل او پوز د مناتر لوري هغه ماتي او ختمي دا الهي وعده ده چې چا د دین مستو کړه دا د دین مستو کړه او اسرائیل الله کومک حماس یو ورو کې دلګی ده ولیکن چې د قوی رادی خواندان دي د کینګ اعظم خواندان دي اسماعیل حنیو خالد مشعل چې کومي پالیسی نسی اغه نن د امت د عزت جګړه ده د دې امت د عزت جګړه کې که هر څا د دوی سره لاره ونی ولا اغه د امت برخه ده او اغه څوک چې د امت د برخه خلاف جګړه کوي که اغه سعودیان دي امراتان دي او که حتی غربي نور اروپאי هیوادونه یا عربي هیوادونه اوردن دي چې د اوردن د واکمن لور اغه میزايل یا اغه د پلوته الوتہ که څنګه کوي چې د پレスټین د د اسرائیل خاوري د مقبوزه پレスټین خواته یې غږ وکيغه لیک د وکيږي زه په دې باورم چې نن چې په کوپري هې وادونه کې ولوسونه ویختی زموږ د امریکایي ولست د خطاب ده چې ای حقیقت پیژندل کو کوم مالې چې تاسو نه امریکا اخلي د يهودین مالې د نساني نه مالې د مسلمان نه مالې ملحد د هری او هر یو مزه پیرو نه مري اما چیرته لېګي د انسانيت د واجب نه لپاره لکه څنګه چې ځوانانو دغه زیلکیا پیدا کړو لاریون مروست نور دغه مالیه قطه کوي کته سو واقعیت واري چې د فلسطین مسلمان ولسم په یوه شته مې پیړی کې هم ونه وجل شي ما شوم ونه وجل شي د مور په غو کې ونه وجل شي او کورونا د شي یعنی بمبار نشي چې حتی نه په صد ز مکه روغل نه ټوله یا یو نوی پیژاد د مرکه مکمله وی جوړه شویده او 100 کلونه په بلګي نو آی ا د مالیه بطا شو دینه بعدم ورکوي هغه پونټونه چې د يهودي شرکتونو په تمويل باندې په مختله او داغي ګټه بي ته الته شي ژوانانو ته مې دا خطاب دی چې ته واقعاً غواړي چې د پرسین د قزینم لا تل کوي دا, دا پوندونو پروګډي پېسلا مين لري چې هم پوندونه شه په نور هغه هواډونو کې چې هغه د اسرایلو د ملاتل په توګه باندې نسل وجل د دې شپه پیړی کینې چې هغه پوندوم در شي او دغه غلام وکمنانو ته مې دا خطاب دی چې دا اورځ کیریږي اي د سعودي وکمنانو اي د انهیان کورنۍ اي, اي د بحرین غلامانو یاد کړئ لا هغه خلکونه چې بسیرت لري هغه هماس چې نن وایي چې دو جنگیلیمو چې سلور کې دین وسرو بدار کا شي ودی دغه سياست د مسلمانانو نغوارم کنن رافه کې اسرائیل د جګړې تابع به نشي دی لپاره چې دا جنگیلی بل خو تلانش اماق که هماس وسره سياسي لوبغم کوي او نزابلو او دا مباور دي انشاء الله د اسرائیل او په ځواب په خاورو کېږي کې هتلر پاتې پریخي دا به د هماس جنگیلی انشاء الله مخه کوي که چې لګ د ترکی په وخت وړاندې هم کې لګ نورم غیرت پیدا شي او یو واجب دربالي موري ورو نه غواړي د اسلامي امت موليانو لپاره علماء شخصیتو دل دل او شخصیتونو لپاره غوند جوړه کی چې دوی د نړیوال کی چې د غزې د اسرائیلو سره جګړه په مخ دی پکاره ځات منم خو سه سي تاریخ بتلي کې د اسرائيلو حماس او اسلامي نړۍ لپاره زه نيازه سم ترور یو څه خبره پاتې شو غواړم دا تکمیل کړم مقتدی فلسطین دی قضیه نه د ومیهشتو جنگ نه څو شیاو واضح شو او څو درسونه عبارتونه باید موږ واخلو ما دوه خبرې وکړې دریمه خبره دادا چې حماس او دی فلسطین ولاس دی دوی تړاو راځي وسنجو او په دې تیر ومیهشتو کې دی, دی جهاد دی د مبارزه یو عبارت دوی نه واخلو ګوره حماس د مقاومت چې وي په خپل سر نه کوي تدا دی ولاس په قوت کوي ولاس ور سره ولاړ نه ولاس ځای ور کړد ولاس دفاع کوي یو فلسطیني یو فلسطیني د لاس کی ما شوم نیولای دا ټوټه ټوټه دا دا سينول د الله ته سوري وي او چی و... چی وی وی ل لبیکیا اقصا لبیکیا اقصا او چی وی هی يا الله ته په دې رضا شکن نور همڅ غواړي حماس ته وای چې د فلسطین قزین د ځما ټول هرڅه قربان شي زما دا سیادی یو وخت کې موږ امریکایانو ته یو ځای کې مې نګزاري کوله مې برابرولو یو سړی راپسی دی او سړی په کور په څنګه دغه یو مثال درته وایم یو سړی راپسر او وته موږ سره جنجال شروع کړو اسړی غاټ سړی د ښ سړی دا و سم یو غسړی دا ما ته یو ویل چې ته رازي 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 دلته د ما د کور مخته امریکایان وژني ما تبا کوي ما बर्बाद وې ایموک یو شاعر ملګری دغه وای چې د چاپې پښپ د چاپې پښپ وي خو یاد شي چې ویل دی دلته مکه نزا ما کور به بمبار شي دا زه د ټول ولس په خپل ولس په اړه نه وایم نه د خپل ولس نشکر کوم خو زه وایم چې موږ سره په دې تیر شل کلن جهاد کې داسې خلک هم مو دلته چې کافر خوينه شو وژلې د کافر ملګری خوينه شو وژلې خو چې کافر به تا وژلو هم تا تبي ویل چې دلته ما وژنه او فلسطینینيانو څکاوي فلسطینيان دی فلسطین دی قضیه خپل اولادم قربانوي خزم قربانوي ځانم قربانوي ټوټي ټوټي ماشومي راخستې دا او چیغي وحیج چی لبېکيا اقصا لبېکيا اقصا, اقصا د اتهونه قربان شي حماس ته چیغي وحیج چی زموغ هر صدر نه قربان شه خو دی فلسطین قضیه تاسې وګټي دغه وضعیت کچړ ته په افغانستان کې وای دلته داسې خلک رمشته قسم بلاد فلسطین نه حق د اسرایل نه حق به دوی ته پسوټایو مړ کړي وای درته وویل به چې موږ دې په تبا کړو او په زمن کې دای و خبره بل هم مهمه بولم زموږ سیکولران او عرب سیکولران تاسې سره مقایسه کړئ عرب سیکولران لګیا دي حماس ملامتوي وای چې د فلسطین دی فلسطینیان چې د ډیر زره کسانو وشل شو د حماس دی بلا خلیته ور کړل د حماس وشل مختبند دی موږ سیکولران او د امریکایان تاسې دلته پاتې کړی دي کته چې جګړه پرې دی جنگ پرې دی امریکایان دلته څه کوي دا پوج منطق دی یو ګورا دا و جاده د چپو اسلامي نړۍ کې لکه خپل خبره ته بیا راګرځم په اسلامي نړۍ کې لويديز کار کړای دا. دا سه خلک مو ته جوړ کړی چې اغه نه غواړي چې د امت ویخ شي اغه نه غواړي چې د امت د خپل مسایل پختنه وکوي څلورمه خبره د دې جګړې نه انډول توپ ده لنډو مې زر زر خبره ده د دې جګړې نه انډول توپ تم تاسف فکر وکوي د حماس قوتمو ګوري د اسرائيل قوتمو ګوري د اسلام او د کفر جګړه تاریخ وګوري د اسلام او د کفر جګړه هیڅکله په انډول نه ده هر وخت نه انډوله جګړه وی او هر وخت مسلمان غټلید مسلمان بیا ماتکم زکه خړلیدا مات بیا دی په اغازه کې خړلید چې م... د خپل مسلمان ورور نه مات خړلیدا دلوی دی دیس د دی سافټ قوت نې ماته خړلیده دیس وی دیس هغه د دی نرم قوت نې ماته خړلیده چې هغه شاید هغه دلوی دیس مختخل خلق روزلیدي کله چې مخ د جګړې میدان وګټو جګړې ډګر مګټلیدا ورست بیا د دوی چې کوم خلک مخته روزلیدي د خلکو مخ <متصف> مخ بریټ کړه اخیری خبر نه ځای سیمبلن دومه بل خبر ادا د چې الت محمود عباس نوم بتاسي ورولیدل محمود عباس د فلسطینی داري مشر ده هم دا سی سی مخ کی استاد خبره وکړه ګوره د فلسطین د غزی سره په پو پوله میسر پروت ده د سینا په پو پوله الته ډیر غړ دیوال د سیمه خردار ده د دې طرف ته ماشوم ځاړي چیغي فلس... چی دا. و هي د لوګي مړکیږي د تندي مړکیږي ای خواته فلص د دې مصر عسكر چې مسلمان د عرب ده مسلمان مرن نږدې کیدلی ده اغه دای اجازه نور کوي د پولي نراو وړینته بو وسکی ولی زکه اغه سی سي 4 روزلیدل اغه متلويدي ز روزلیدل محمود عباس په خپلوا خلوی چې حماس دی فلسطین دی قزیرمایندګی نشي کولای دوی فلسطینیان په بلاخله ته واچول لندایم اخیری خبر کوم دلته مکتهم لوي داسه خلک روزلي واشرف غني مکت روزلي چې چرته بمبار وشو د بویل چې دا د بې امریکایانو دفاع کوله دا د اسلامي نړی عمومیتون زده چې مکت کفارو د مک په سر بند کفارو داسه خلک کینولې و چې اغا دل وی دې څګټو ته وفادار او خو زيد دې چې یو ملت او د اسلام څګټو ته وفادار پات کړ دې ودن رضا محمد شریف صاحب کوم مشخص نور سودی قطر رولته altitude هماسياسي دفتر همده اسماعیل حنی مال تدم او ناس په څلو باندې هم شرایط برابر کړی دي او قطر حادثه کوي چې دي منځګړیتوب او چاره ترڅه کړی هیڅ کوم رول څړول دا دوه حادثه کوي از ما په نظر باندې کچیر دې او خپلواک انسان په شکل سره ورته وګوري د قطر مختلف ادوار یا مختلف رولونه چلوبي په مختلف قضایا و, و کې هم مثبت اړخ لري او هم منفي اړخ لري مثبت اړخ باندې اکثریت ها کله چناپیلي دیږي وایي چې لختر لگا د متخاصمو یا متحاربو دل ترمنځ د ناستي زمينه برابرۍ بل خو د دیپا مقابل کې هغه کسان چې د قطر د غي نقش تا او د غي رول تا په خاطر غنګوري هغه وی وی چې دغه کار هم قطر د دیپا خاطر کوي چې لویې خو امریکایانو را بلې خبرته اسرائیل خوشاله اوساتي او په دې ارتباط باندې چې کوم عملی ثبوت وړاندې کوي غداد وی چې ډیر فشار یې سپدي باندې وریټ کړای دی چې د حماس د دفتر باید لاقتر ووځي او دا مساله زما په نظر باندې د قطر په ارتباط باندې او یو څه تاته کامرنګه او ډیره زیات روښانه نه د چې اصلي پالیسی څه ده لکه د زنورو هیوا دونو په ارتباط خو د ډیره واځي خبر دا چې اغوی د فلسطینینانو د وینې توېولو ته ناستی او په دې اشاره کې د دغه اجورتی قاتلان او وحشی ځناور سره مټ په مټ دی او حتی استخباراتی هغه معلومات ورته چمتو کوي چې په خپل د وګوراتي او قاتل رژيمي پر ټولو کې پاتې راځي بلکې د مسلمانانو ترمن شکوما مسأله دراس په شکل بیا هغه هم دوی ته سپړي ډیره او مهمه مسأله په دی اوسنی حالت کې ده د دا قطر هیوات حکومت او پزانګړی توګه عبد الرحمن ال ثاني هغه باید پدی وو پويګي چې د تاسو د هغې ریپاسترګ ګورم چې په ډیرو قزایاو کې د منس ټکی په پا شکل پاتې شوی پا دی ته باید په دی و پوېږي چې دا عمر پای ترسیږي بل د امریکاانو او اسرایلو د زیات اخلاص نه با دا ورته ډیره خوي چې خپل ابدي تجارت په دغه موقته ولن محل تجارت باندې و نه پلوری او هیڅ کله د خپل ولې سود خپل کورنۍ و د ځان لپاره شاته د 10 تاریخ پرې نګدي چې پاغي باندې خلک په تاریخ کې بیا توکي بلکې داسې یو تاریخ ولري چې د ټول وټر وطن او مشکلاتو په خوا کې په پای کې داسې وختمه نصیب شي چې بشریات هغه ته د هم تکای و کاري تر ذاته ما شې په خاوسو ساده بس وروړ ټول اسلامي حیوادونو رول او نقش څه د څه باید وکړي چې د رژیم مخاوني سي چې په رازیکه ماشمانه خو خسیو بیگونه افلسطینی وکړي وشه اسلامي هوډونه موږ په څو کټګوري ویشل شو یو هغه هوډونه دي چې د فلسطین گاون کړی د اسلامي احکامو لمخ هم چې کله د حماس له خوانه د بلکې د انتفاضه تحریک د شیخ احمد یاسین او لاګین مکه د ایزودین قسام جنگلې پیر کړي دا جهاد اول پارابانو فرض هغه گاونډي هوډونه باندې او اسنل اومه تک زده لري امدانګي داګا اسلامي هو دونه وربي هو دونه چې موږ ګورو ځنی هغه هو دونه چې هغه کی کتلونه خدي خداوي تاریخي پس منظر دا چې نشي کولای چې په جرأت بند قدمونه وچت کی ک قطر پر ابتبن مهبسب لګ یعنی د سې انډول د سوټاکه چې یعنی بدګماني ډېری خو ذفقکم چې قطر د نور عربي هو دونه لمنزا د سې سي بصیرت لګون کې هواد ده او به ترکیه هم همدا سی دې کاوله شي چې د عربې وډون لپاره یو لنقشه ورکړي امباود د اسیسی کبلهم له کبله بدل شوده په خو هغه اسیسی چې رفح ټوله مدبند وساته شي شهید مرسی خلاص کړو د به بند ساتو نه د بني ابا د نه د بني سالم بندر په خوره او نه د لفا ټوله ټوله بند ساتل لکه نن اسیسی د دینه الهام وغس امداغه کوم دي اسلامي امه ترمنځ کو خو کو چې دوی ایجابيات لکه ملموس بیان کو زه پدې امید لرم چې یو پخاره راکراره بدوي کې مېو غیرت او شیمه پداکیږي ځکه نن چې په کوپرین علي کوي چې دا ری بي کوټ نباغیر پرته پرسن دي چې د اسرائيل سره نه لړې ولاړې جنگ ټول ماشين وسره ګرځي لکه ان ری بي ام الله تعالی جون دي ساتي دا پدې معنی ده چې غربین نړۍ کې چې ځوان نسل لکه دا افریقا کې د مظارول نه یو بدلون راوځي شي په اسلامي نړۍ کې هم امید شته چې په کراره کې کرا د غلامان دینور پس او پسیرول شي او په ټولنه کې د مسؤلیت او غو ته ورځي چې څوک د اسرائيل د اسرائيل سره په گاون کې واته ځکه دوی کولای شي چې د جنگليو لپاره د مزيور کی جنگليو لپاره د امکاناتو در رسولو لپاره زمينه برابر کړي نه داله کس څنګه چوردن بهریان امارات او سعودي تته مهاله کوي ګوري په دې راته منو خصوصا چې د باسم راتلکم مشخصا سوې ودونه ماخلمه ایران قطر او ترکیه تدریجه ودونه به اتس وکړي چې له سیاسي په لوي خسانتي په لوي همي او سپیا وړي ګوري نځوایم چې د استونزې پراخه درډېره نړیواله استونزه ده امنګ استونزې په لاند فکر نه حل کیږي قطر ترکیا ایران د فلسطین په قضیه کې ډیر مثبت رول لري خو هم دمره واسطه د دې نه په یوه طرفه دوی څه نشي کولای ځکه نړیوال استعمار نړیوال استثمار داخلك هر خوانه د درې ودو نم له هر خوانه راهېسار دي د هر لور د د د د د محاصري لاند دي کدي نه اي طرف ته دوی ځان خوځوي نشي خوځولاي د دو دوی خپل وجود په خطر کې نه داونه لایواله قضيه ده زوائم چې ملګري ملتونه د ملګرو ملتونو هغه مخ د ملګرو ملتونو هویتم مختسر ګاند شو خو واځي چې ملګري ملتونه څوک دي او ملګر ملتونو دیواز دی فلسطین په قزیا کې نه په نور نور نړیوالو قزایو کې دوی رول سره لوبولایدا رول دی ملګر ملتونو تقریبا د وی احصای لمخې 150 350 قرار دادونه چې د اغا اسرایل وغو کړی دي رد کړی دی وی تو کړی دی دغه سي نور د ملګر ملتونو چې څومره پریکړلیکونه دي څومره د اغوی فرمایشات د اغای اسرایل بیخي پروا نه پر را راوړي حته نړیواله جنایی محکمې کې د نتنیاهو قضیه ورانده کیږي وځ د ایغه هم مخنیول کیږي چې اگر نړیواله جنایی محکمې ته د نتنیاهو قضیه ورانده نشي دیو جنگي مجرم په صفت د نړیوالو مخیمو ګوره مخکې استاد اشاره وکړه یوکرين هم د بریډلاند د فلسطین هم د بریډلاند د یوکرين مو ګوري فلسطین مو ګوري دا, دا هم به د دې مسایلو به درس واخلو او عبرت تر واخلو څه ته ارتیا ده حال څه ده حل دی امت وی احتیاط ارتياده د امت باید راوي شي صحيح دی امت نه باید د دلويديز د استعمار فکر لري شي اغه خلق چي دلويديز ته تخديل د دلويديز نوکران دي اغه که پاکستانه د افغانه د عرب د عجم د دلويديز ته تلل د دلويديز د دلويديز چې د امریکا د ګور امریکا اروپا داسي دا و لند فکر نه لري ايدي دي وهبات د پر 50 کال کار کوي د پاليسي بندي 50 کال کار کوي د خلک وروازي زاوم چې اومه باید راويښي هغه خلک چې لوي ديستل تلل دي د لوي ديزي موږ لپاره روزي هغه ته باید موږ نه وایو خپل کډرون روزل باندې کار وکو او یو واځ نه لار د نړي ګور دادي وو وحشي ځنګل مثال لري دله نه حقوق شته نه بشريت شته نه انسانيت سره دله زور چليږي موږ باید خپل اقتصاد کوي کو هر هیوا هغه موږ یو کنور نه او خپل نظامي ځواکونه کوي په اخر کې پلان د ورم د پختمه شي دا تاریخ به پاپای کېده حماس په ارتباط, ارتباط, ارتباط نه و دا بشري تاريخ بده حماس په ارتباط تنه نه د سرايا القدس په ارتباط باندې دي د الجهاد په ارتباط باندې دي زما په فکر باندې بدوی د بشر د هاغه میړاني او غیرتي انسانانو او لوړ او ورزکنا کو چیر په شکل باندې به با تاریخ تل یاد ساتي چې بشر ته د هر ډول استکبار او وحشي واک په مقابل کې د حق د اواز پور تکول او د دې اواز او د دې آزادۍ نه خپل ژوند د قربانولو عملی مثال په پش... شکل باندې ساکي او د دې سره مې فکر دادای چې د دوی دغه میړانه به د ډیرو امتو نو د پاره چې د موږ نو ورسته په مختلفو نسلونو کې راځي د آزادۍ او دی باطل په مقابل کې د پورته کیدنې هغه روح او د روح اصلي مشارجواندي ساتي چې نور اومتون به هم په دې پسې اقتدا وکړي او خدای ته مه اله داد چې د مخ پر ژوند کې د دوی ارمان د ټول اسلامي او بشري اومته لپاره پوراکي ته څو دغه مثال هم یو پیل او هم پایپ هم د دې مستاسبوم ورکره فکر کوی چې بریته باور وسې کې پلاس یو ټوپک <تصفح> دا او په کوچساکلې او ایسائلي ټانګ سره جنگي دی یو ویخته شاک والله بالله بکې لارما چې د وو د دوه ورځو جګړې وو میاشت ته وغزاوله خدای ته نه اله دا چې دغه په یو ټوپک باندې با او بل اخرې د نړی په وسپنیز دال باندې د نړی تر ټولو په ځواکمن استخباراتي قوت باندې د نړی تر ټولو نه په شيطانی او اجورتي قاتلان باندې چې حتی د ټول نړی په پلاره او بمورو په حرمي مراکز کې پیدا شي اجورتي قاتلان ورواسته د ټول ماچول هغه لمه دا چې په دوی هم کوم یو دي ته نه زیاته مننه بخښنه سلام تاسو شریف صاحب خوستا ایسه بوستا ته نه زیاته مننه بخښنه سلام تاسو ترونی دونکو تاسو ملته څنګه هميونه ډېره مننه تربیه هي جاری